د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو مرکز کې د کډوالو نړیواله ورځ ونمانځل شوه. د کډوالو نړیواله ورځ نن دوشنبه د روان لمریز کال د قوس میاشتې په 28مه نیټه چې د 2023 میلادي کال د ډسمبر له 13مې نیټې سره سمون لري د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو مرکز کې ونمانځل شوه. په همدې مناسبت جوړو شوو مراسمو کې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند، د ریاست الوزرا اداري مرستیال محترم مولوي عبدالسلام حنفي، د کابینې محترمو غړو، د نړیوالو سازمانونو په کابل کې د بهرنیو سفارتونو استازو او یو شمېر اماراتي مسؤلینو حضور درلود. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند په همدې مناسبت جوړو شوو مراسمو ته وویل د مختلفو لاملونو له امله په نړیواله کچه د کډوالو شمېر له 100 میلیونو اوړي چې له بدمرغه د ژوند له ډېرو اسانتیاوو محروم دي. د محترم ملا صاحب په خبره کې له یوه لوري په نړیواله کچه د کډوالۍ لاملونه ډېر شوي، له بل لوري د کډواله اساسي حقوق او د هغوی په اړه نړیوال قوانین او بشري اصول تر پښو لاندې کیږي چې ښه بېلګه یې د ګاونډیو له لوري زموږ د افغان وروڼو په حق کې د هغوی پر اسلامیت، انصاف، ګاونډیتوب او بشریت نه ولاړې پرېکړې دي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د خپلو خبرو پر مهال زیاته کړه چې د افغانانو په حق کې د دې جفا تر شا چې کوم اهداف وو مرتکبین یې په ترلاسه کولو کې ناکام شول او د افغانستان اسلامي امارت بیا د الله تعالی په فضل وتوانید چې هېواد ته د راستنېدونکو کډوالو د راتګ ټولې چارې په ښه ډول مدیریت او د ژوند اړینه اسانتیاوې ورته برابرې کړي. محترم ملا صاحب له ټولو افغانانو، ملي سوداګرو، خیریه بنسټونو او د کډوالۍ په برخه کې له نړیوالو بنسټونو مننه وکړه چې د دغه بحران په مدیریت کې د اسلامي امارت ترڅنګ ودرېدل او د خپل وس مطابق یې له راستنېدونکو افغان کډوالو سره مرستې وکړي. محترم ملا صاحب له دوی وغوښتل څو په راتلونکي کې هم خپلو مرستو او د کډوالو لاسنیوي ته دوام ورکړي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال همداراز د بشریت په حق کې د ملګرو ملتونو او نړیوالې ټولنې پر دوه مخي چلند تاسف څرګند کړ او زیاته کړه چې د افغان کډوالو په غزه کې له 13,000 د زیاتو بې ګناه وګړو، ښځو او ماشومانو د قتل عام په اړه پر نمایشي غونډو بسنه کوي او پر اسلامي امارت بیا د ښځو د هغو حقوقو له امله بندیزونه واردوي چې د بل هر وخت په نسبت اوسمهال په هېواد کې تامین شوي دي. محترم ملا صاحب پر ملګرو ملتونو او نړیوالې ټولنې غږ وکړ چې د کډوالو حقوق وپیژني، هغو ته درناوی وکړي او په تضمینولو کې خپل بشري مسؤلیت ادا کړي. د محترم ملا صاحب په خبره همداراز دی په غزه کې د نامشروع جګړې، ړندې، بمبارۍ او بې ګناه وګړو د بې کوره کېدلو د هغه بحران مخه ډب کړي چې د سبا مدیریت کې د نن تر مخنیوي ستونزمن دی. په پای کې محترم ملا عبدالغني برادر اخوند په بهر کې پر میش د ټولو افغان کډوالو غږ وکړ چې هېواد مو له امنیت او د ژوند له ښکلا برخمن شوی دی، خپل کور ته راستانه شئ. اسلامي امارت ستاسې هر ډول خدمت ته ځان مسؤلیت ګڼي.